نن د اقلیتونو ورځ ده په ټول نړۍ کې پاکستان کې ده تاسو نن احتجاج لراوتلي څه مقصد مو دی ولې السلام علیکم ما نامه ندیم رضا ده ز کرسچن کمیونټی سره تعلق لرم مونږ مین ایشو دا ده چې مونږ ډېر وخت نه دې په کورونو کې پراته یو پاکستان جوړې دو ناول څه دوه سوه کاله نه مخکې د خلکو لا ملکانو لا هر یو سړي لا جربونو په حساب ځمکې راغلي مونږ لا یو فټ هغه ځمکه اوسه پورې یو فټ مونږ لا اضافي نه ملاو شوی الټا مونږ چې کوم قبرستان وو چې کوم مونږ پلار نیکه پرېښو هغه باندې مونږ باندې سټری آرډر اغېستی دی مونږ عدالتي دا کیسونه جج هم نیولې دی کله نن او کله سبا یو ظلم ګټلی بیا هغه مونږ په باندې کیس وکړه الټا په مونږ مڼو باندې هم دغو چې کوم هغه دوه ګزه زید افاق باندې مونږ سره ایشو جوړ دی نو مهرباني د حکومت نه دا احتجاج کوو چې تاسو هغه چې کوم ځای نه ورکو نه کم از کم مین هغه قبرستان مسله حال کو اخیری هر یو سړي آرامګاه هم دا دی ریاض دے سروس سسٹم ہم آگا برطانیہ دور نہ جوڑ دے اور کورونا ڈیر ور کوٹی دی ندیم صاحب کوم نور غټه مسالې دي چې تاسو اقلیتی برادری او سبق یو تاسو احتجاج له مجبوره کړی بس زین ډیر ور کوټی دي بس دا اوس په شکال دے دا گرمی دے نن ورځم تاسو 11 اگست دے په دې کې خلک په بهر آؤٹ ډور کې وخت نشي تیرولې نو یو ور کوټه غونته کوټانه کې بسنګ وخت تیرولې شي بس دا احتجاج دے نو بس اړه مجبور شي نو بس مجبور شو نن روه ته دو پورا مرستا پتا کی کہو زکہ چہ دا دے دو انسانی حقوق کیم دے دو تا ڈیر تکلیف دے دا ڈیر کو خوانا دے مونگ نم کو خوانا دے ننا پراتوی دو تا دے ابو مسلم شتا دے کورونو مسلائیم شتا دے او آغیم دا دے عدیرے مسلائیم دا نو انشاءاللہ و رحمان دے نن ورز اینا زو خود استی سات پیلا ورز را ہوتا یم چہ مونگ دفتر سنبال کو پدا باندوی ورکنگ شوری کو امید اللہ نہ کام جتا تھا ہر تا پورے تک وی جانی و مالی امونگ وے دو سپورٹ کہو زکہ جدا امونگ دے اگے اگدا وجود دے دوم وے دوم حقوق تی ودا وے انشاءاللہ زائی تر رسو